سلامونه ملګرو، په دې هیله چې ښه یاست. د ریاکټ نیټیو اووم درس دی او په دې ویډیو کې به راځو په ایډیټ سکرین باندې به کار کوو چې موږ وکړی شو چې یو سټوډنټ ایډیټ کړی شو او بیا د هغې نه وروسته د ده د ډیټیلز چې دي دا موږ اپډیټ کړی شو. نو تر هر څه لومړی به موږ دلته راشو، په اپ فولډر کې موږ به دې ځای کې ایډیټ فولډر جوړ کړو. اوس په دې کې چې دی زه به یو فایل جوړ کړم. فایل جوړولو لپاره به موږ د ډیټیلز سکرین چې موږ سره کوم جوړ کړی په دې ځای کې په هماغه شکل باندې به دا موږ هم جوړو. صحیح ده. ډیفالټ فنکشن او دلته ورته ولیکو چې سټوډنټ ایډیټ او په ریټرن کې به موږ څه ریټرن کوو. په دې ویو کې زه غواړم چې یو ټکسټ اوس فی الحال لپاره ریټرن کړم. دلته به موږ ټکسټ هم امپورټ کړو. نو په دې شکل زه غواړم ایډیټ سکرین ته لاړ شم. نو دا به څنګه کوو؟ موږ ډیټیل سکرین اوپن کړو او په ډیټیل سکرین کې ګوره موږ سره دوه بټنې دي. یو ټچبل اوپاسیټي د ډیلیټ کار کوي چې موږ سټوډنټ ډیلیټ کولی شو، او دویم چې دی موږ سره ایډیټ بټن ده. نو په ایډیټ بټن کې به موږ دلته راشو او دې ځای کې به انټریس ایونټ کال کړو او په دې ځای کې به موږ یو کال بیک فنکشن کال کړو. ورته ولیکو چې راوټر ډاټ پوش. صحیح شو. او په دې راوټر ډاټ پوش کې به موږ څه وکړو؟ دغه خپل ایډیټ فولډر به ولیکو او دې نه وروسته به موږ ورته فایل نوم ولیکو. صحیح ده. نو د فایل نوم چې دی موږ سره آی ډي پی ایس ایکس دی. نو دې کې به څنګه کوو؟ دلته به ډالر ولیکو او دې ځای کې ورته ولیکو چې سټوډنټ ډاټ آی ډي. صحیح شو. نو دا چې زه په دې شکل باندې ولیکم نو اوس به ما سره ایډیټ سکرین فعال شي. دا به سیو کړو. دا چې وخت کې سیو کړو نو تاسو دلته وګورئ چې زه کله په ایډیټ سکرین باندې کلیک واخلم نو دا ما سره ایډیټ سکرین ته ځي. صحیح ده. نو دې ته که یو پراپر نوم تاسو ورکوئ نو لومړی به تاسو دلته راشئ لایوټ ته او په لایوټ کې به دلته ورته ولیکئ سټاک ډاټ سکرین. نیم به ورته ورکړئ. صحیح شو. او په نیم کې به ورته چې ولیکئ ایډیټ او بیا به دغه فایل نوم ورته ولیکئ په دې رقم. بیا به آپشنز ورکړئ. آپشنز کې به چې ورته ولیکئ ټایټل به ورته ولیکئ او په ټایټل کې ورته دا ذکر کړئ چې دا زموږ سره سټوډنټ ایډیټ سکرین ده. دا به کلوز کړئ په دې شکل باندې او دا به سیو کړئ. نو دا چې کله تاسو سیو کړئ پراپر سټوډنټ ایډیټ سکرین موږ سره جوړ. په دې سکرین کې موږ فردر کار. نو تر هر څه لومړی دلته زه راځم او سټایل شیټ چې دی دا زه امپورټ کوم او په دې ځای کې چې دی const styles is equal to style sheet dot create او په دې ځای کې ورته زه لیکم چې کانټینر. په کانټینر کې چې دی زه ورته لیکم چې ما سره دی دا زما ویو چې دی دا د فلیکس ونی. صحیح ده. فلیکس باندې موږ خبره کړې وه په تیل سی اس اس کې هم، په دویمه ویډیو کې هم په دې باندې موږ خبره کړې. تر څو دا ما سره افلای شي نو دلته به راشو سټایل به ولیکو او په سټایل کې به موږ ورته styles dot container پاس کړو. دا چې زه کله پاس کړم نو تاسو راښکاري this is د ایډیټ سکرین لاندې راغلی. سکرین کې چې دی موږ سټوډنټ ایډیټ کوو. نو دا به څنګه کوو؟ دلته ټکسټ زما په کار نه دی. د دې په ځای باندې به زه ټکسټ انپوټ راواخلم. اوس به راشو د ټکسټ باکس ورته به یو متفاوت ډیزاین ورکړو. صحیح ده. دا به اپلای کړو چې دا څه رقم ښکاري. نو په دې ځای کې به موږ راشو ورته ولیکو چې style is equal to styles dot text input. نو دا چې زه سیو کړم نو تاسو ته ښکاري په نیم باندې دا اپلای شو. دا به زه کاپي کړم دې ځای نه او دلته به دا پیسټ کړم. په دې ځای کې به هم دا زه پیسټ کړم. نو نیم فادر نیم او سټوډنټ ایډ باندې دا اپلای شو ما سره اوس فی الحال. دې نه وروسته راځو لږ بیا نور هم دا ډیزاین برابر کړو او تر څو دا موږ سره لږ ښایسته ښکاره شي. صحیح ده. او مارجن به ورکړو فرزن لس. اوس په دې ځای کې به موږ یو بټن جوړو. دلته ورته ولیکو چې ټچبل اوپاسیټي او په دې کې به موږ یو ټکسټ ورکړو او په ټکسټ کې به ورته ولیکو چې اپډیټ سټوډنټ. ټکسټ چې دی دا به موږ امپورټ کړو د ریاکټ نیټیو څخه. نو تاسو ته ښکاري دلته موږ سره بټن راغلی. اوس چې دی دې بټن ته به سټایل ورکړو. فرنټ ویب چې دی ما سره دا بولډ کړه او همدارنګه تاسو کولی شئ چې دلته پاډینګ ورټیکل هم ورکړئ. په دې ځای کې ورکړئ 20. دا تاسو سره سره ښکاري په دې شکل باندې. انیشیل ډیزاین چې دی هغه یو څه ناڅه را برابر شو. اوس به موږ څنګه کوو چې ډیټا به راخلو. ځکه دلته زه که بک راشم نو تاسو ته ښکاري زه سټوډنټ ډیټیل سکرین ته تللی. نو سټوډنټ ډیټیل سکرین کې دلته دې ځای کې باید دغه ډیټا ماته راواخیستل شي او زه وکولی شم چې دا ډیټا ایډیټ کړم. او په دې ځای کې به موږ دغه آی ډي چې ده دا موږ پاس کړی. تاسو به دا آی ډي لومړی راواخلئ. آی ډي equal to use local search forums. د دې څخه به موږ خپل آی ډي راواخلو. آی ډي چې وخت کې راواخیسته نو اوس به دا آی ډي موږ یو فنکشن ته پاس کوو تر څو موږ دغه ډیټا لوډ کړو. صحیح ده. هوبهو لکه دلته چې موږ کوو په همدې شکل باندې موږ خپل سټوډنټ هم راخلو. نو څنګه به کوو؟ تاسو کولی دا هم کاپي کړئ او دلته بېله فنکشن هم ورته جوړه کړئ. صحیح ده. نو زه راځم const load student is equal to فنکشن جوړو او په دې کې چې موږ بیا ټرای کیچ لیکو. throw error. اوس په دې فنکشن دا فنکشن به ما سره چې اسینکرونایز وي. صحیح ده.
او چې کله یې سنکرونایز شي نو دا به ما سره هغه پرامیس کال کوي. پرامیس زما د څه په نوم باندې دی؟ د ګیټ په نوم باندې دی. صحیح ده؟ دا پرامیس به ما سره کال کوي. نو اوس به زه دلته راشم او ورته به ولیکم چې const data is equal to await student API د کلاینټ نه به موږ راوړو او دلته به ګیټ ورته ولیکو. صحیح ده؟ په ګیټ کې به چې ولیکو آی ډي به ورپاس کړو. دا به نمبر ته موږ کنورټ کړو. آی ډي ولې نمبر ته کنورټ کړو؟ دا اوس فلحال موږ سره په سټرینګ کې ده. صحیح ده؟ نو دا چې کله موږ نمبر ته کنورټ کړو دا ډیټا موږ سره واخیستل شي. د دې نه وروسته به موږ څه وکړو؟ دا فنکشن به موږ کال کړو. صحیح ده؟ دا فنکشن موږ څنګه کال کولی شو؟ دلته به راشو او په دې ځای کې ورته ولیکو چې یوز افیکټ مو ولیکه او دې ځای کې به موږ خپل فنکشن ورته کال کړو. لوډ سټوډنټ دلته موږ ډیټا ښیو. نو د دې ډیټا لپاره باید موږ چې وکړو مجبور یو چې یو انټرفیس هم ولرو. صحیح ده؟ نو تاسو به لومړی راشئ دلته سټوډنټ ته او په دې ځای کې به ورته ولیکئ چې ایکسپورټ. دا هم موږ په دوه طریقو باندې کولی شو چې یو سمپل ساده طریقه وکړو. لکه فرضاً دلته زه راشم کانسټ نیم سیټ نیم ولیکم او بیا د دې نه وروسته ورته ولیکم چې یوز سټیټ او دې ځای کې ورته ولیکم چې سټرینګ په دې شکل باندې. خو زه غواړم چې په انټرفیس په ذریعه باندې موږ وکړو. صحیح ده؟ دلته به زه راشم انټرفیس به ولیکم او په دې ځای کې ورته ولیکم چې اپډیټ سټوډنټ. اپډیټ سټوډنټ کې موږ چې اپډیټ کوو نیم به اپډیټ کوو. نیم موږ سره چې دی سټرینګ دی. فادر نیم به موږ اپډیټ کوو. نو دا موږ سره چې دی سټرینګ دی او همدارنګه ایس ټي ډي ایچ دا موږ سره نمبر. نو زموږ انټرفیس جوړ شو، ډیزاین شو موږ سره. اوس به راشو دغه انټرفیس دا به موږ دلته وکړو. نو څنګه به یې کارو؟ زه به راشم یو آبجیکټ به جوړ کړم کانسټ سټوډنټ سیټ سټوډنټ. صحیح شو؟ او په دې ځای کې به زه ورته ولیکم یو سټیټ او په دې ځای کې به موږ خپل اپډیټ سټوډنټ انټرفیس وکړو. نو دا به څنګه کارو؟ دلته به راشو اپډیټ سټوډنټ انټرفیس او د دې نه وروسته به موږ چې وکړو آبجیکټ به جوړ کړو. ایج دا موږ سره نمبر دا موږ سره جوړ شو. نو د دې نه وروسته موږ څه وکړو؟ د دې نه وروسته موږ راشو دلته ورته ولیکو چې سټوډنټ پریویس دا ما سره یو کال بیک لري او دلته ورته ولیکو چې پریویس. اوس د دې هدف څه شی شو؟ پریویس. صحیح شو؟ فرضاً یو یوزر راغی او دلته په ایډیټ باندې کلیک واخیسته او دلته تغیرات رانوست او ډایرکټلی اپډیټ سټوډنټ باندې کلیک واخیسته. نو باید دغه زړه ډیټا اپډیټ نشي. صحیح ده؟ نو همدا ډیټا باید پاتې شي. نو دا به څنګه کوو؟ موږ په دې شکل باندې یعنې که سیټ سټوډنټ کې موږ سره زړه ډیټا په دې آبجیکټس کې موجوده وه نو ته که چېرته نوې ډیټا پاس نه شوه نو ته د پریویس ډیټا څخه استفاده وکړه او که نوې ډیټا پاس شوه نو هغه څنګه کوه؟ دلته به راشئ نیم به ولیکئ او دې کې به ورته ولیکئ چې ډیټا ډاټ نیم. دلته به راشئ فادر نیم ولیکئ ډیټا ډاټ فادر نیم. همدارنګه به راشئ تاسې ایس ټي ډي ایج ډیټا ایس ټي ډي ایج. یو ځل بیا هم تکرار وکړم. ګوره سیټ سټوډنټ ته موږ پریویس ډیټا ورپاس کړه. پریویس ډیټا مطلب دا دی که چېرته دا یوزر راغی او دلته څه چینجز په ټکسټ باکس کې رانوست او په اپډیټ سټوډنټ باندې کلیک واخیسته نو باید دغه زړه ډیټا یا زاړه نومونه فادر نیم سټوډنټ ایج دا ډیټا باید ما سره ریموو نشي یا امټي ډیټا ما سره باید پاس نشي. نو د پریویس فنکشن دا کار دی موږ سره. صحیح ده؟ دلته چې دی دا نیم فادر نیم او ایس ټي ډي ایچ دا به موږ سره چیک کېږي. دا به په نوې ډیټا باندې اووررایډ کېږي او په سټوډنټ کې به موږ سره ذخیره کېږي. اوس د دې نه وروسته به زه راشم دلته او په دې ځای کې به زه ورته ولیکم چې ویلیو سټوډنټ ډاټ نیم. چې کله دا سیو کړم نو تاسو به دلته نوم اوس راښکاره شي. پام دی یا نه ښکاره شي؟ همداسې به زه راشم دې ته او دلته ورته ولیکم چې ویلیو او په دې ځای کې به زه ورته ولیکم چې سټوډنټ ډاټ فادر نیم. دا چې زه کله سیو کړم نو دې ځای کې به د پلار نوم راشي. په همدې ډول باندې به موږ راشو ایج ته ویلیو او په دې ځای کې ورته ولیکو چې سټوډنټ ډاټ ایس ټي ډي ایج ټو سټرینګ. اوس د دې نه وروسته به موږ راشو ټچبل اوپاسټي ته. چې کله دلته څوک کلیک واخلي باید اتوماتیکلی دا ډیټا ما سره شي اپډیټ شي او ما باید مین سکرین ته ویسي. نو دلته به تاسې راشئ او په دې ځای کې به ولیکئ چې آن پریس فنکشن به کار کوي. دلته به راشو موږ به فنکشن جوړو. په دې ځای کې دلته به ورته ولیکو چې کانسټ اپډیټ سټوډنټ. یو پرامیس به جوړو. نو څنګه به جوړو؟ دلته به ورته ولیکو چې اپډیټ سټوډنټ دا به ما سره اسینګ کي لومړي سر نه او دلته به راشو موږ به ورته ولیکو چې آی ډي به دا ما سره اخلي. آی ډي به ما سره چې نمبر او دې نه وروسته به ما سره چې اخلي ډیټا اني کېدلی شي. صحیح ده؟ تاسو کولی شئ چې دلته هم آبجیکټ ورته پاس کړئ او همدارنګه اني هم ورته پاس کړئ. صحیح شو؟ د دې نه وروسته به دا ما سره کال بیک لري او په دې کال بیک کې به زه ټرای کیچ ورته ولیکم ایرر اني که هر ایرر تاسو سره راغی مخې ته دا ماته چیک شو کوي. صحیح شو؟ اوس به دلته څنګه کوو؟ په دې ځای کې ورته ولیکو چې const result is equal to await. صحیح شو؟ او دلته ورته ولیکو چې API dot put او په دې ځای کې به موږ څه کوو؟ آی ډي به هم پاس کوو او همدارنګه خپل اپډیټ به هم پاس کوو. نو لومړی به څنګه وکړو؟ دلته به راشو سلیش او په دې ځای کې به موږ
خپل backend چک کو چې موږ backend څنګه کار کوي. صحیح ده. دې ځای کې وګورئ تاسو ته ښکاري چې اول سټوډنټ دی بیا ID ده بیا موږ چې دی ID ور پاس کوو او د ID سره خوا کې موږ یو ماډل هم ور پاس کوو. نو دې ځای کې موږ څنګه کوو دلته به راشو ته ولیکو چې student/$ID صحیح شو. په دې ځای کې موږ خپل ډیټا ور پاس کوو. د دې نه وروسته به څه وکړو د دې نه وروسته به راشو ریټرن وکړو ریس صحیح شو. تاسو کولی دلته یو پراپر میسج لکه داسې موږ چې لیکلی دی داسې هم ور پاس کوي. دلته په backend کې موږ ټول میسجان لیکلي دي صحیح ده. کوم اکشن اخلو باید دغه میسج موږ سره د backend څخه کال شي. نو فرنٹ اینډ کې لیکلو ته بیا ضرورت نشته. په دې باندې به هم موږ کار کوو صحیح ده. نو زه به راشم دا به سیف کړم او په دې ځای کې به راشم اپډیټ سټوډنټ ته اپډیټ سټوډنټ فنکشن ما سره به اوس راښکاره شي صحیح شو. دا پرامیز ما سره راښکاره شو. په دې ځای کې به زه چې وکړم ID ور پاس کړم. نو الریډي زه دلته ID لرم صحیح ده. تاسو ته ښکاري دې ځای کې ما سره ID شته. نو دا ID به موږ چې وکړو اول به کنورټ کړو نمبر ته. نو دې ځای کې به ولیکم چې نمبر او دې ځای ته به ID ور پاس کړو خپل اپډیټ ور پاس کړو. نو اپډیټ پاس کول لپاره که تاسو دلته راشئ اډ سټوډنټ ته ګوره په اډ سټوډنټ کې موږ دا کار کړی دی صحیح ده. دې ځای کې وګورئ ګوره کریټ سټوډنټ صحیح ده. بیا دلته موږ چې ور پاس کړی سټوډنټ په همدې شکل باندې موږ باید سټوډنټ هم ور پاس کړو. نو دلته به راشو سټوډنټ ورته ولیکو. کله دلته اپډیټ وشو باید موږ مین سکرین ته پوش کړو. نو دا به موږ څنګه کوو د دې اسانه طریقه دا ده چې دلته راشئ ډاکټر ډاټ پوش او په دې ځای کې یعنې دا سلاش چې تاسو واچوئ مطلب دا دی هغه مین سکرین یا روټ سکرین صحیح شو. دا فنکشن به دې ځای کې تاسې ورته ولیکئ. دا به تاسو سره یو ایرر درکوي. ایرر به څه شي که فرضاً تاسې راشئ دې ځای کې ټکس اضافه کوئ نو دا ټکس به نه اضافه کېږي صحیح ده. نو ځکه به نه اضافه کېږي چې موږ دلته ان چینج ایونت نه دی کال کړی یا فنکشن مو ټکس پاکستان نه دی معرفي کړی. نو را به شو دا به اوس ورته معرفي کړو. ولیکئ ان چینج ټکسټ دا به موږ سره یو کال بیک لري او دا کال بیک به موږ سره سیټ سټوډنټ په نوم باندې فنکشن کال کوي او په دې کې به موږ ورته ولیکو پریویس ډاټ ټکسټ صحیح شو. دا چې تاسو کله وخت کې ولیکئ دا سیو کړئ نو اوس تاسو سره ګوره دا مشکل حل کېږي صحیح ده. تاسو دلته کلیک واخلئ او دې ځای کې ولیکئ ایان جان ګوره دا ستونزه نه ورکوي پام دی. مخکې که تاسو لیکل کوو ریموف کېده به اټومیټیک په همدې شکل باندې به دا ټول داسې کاپي کړئ او په دې ځای کې به دا پیسټ کړئ. دا ایان په ځای باندې چې دی زه ورته لیکم اکرم د پلان نوم یې چې دی بلال او سټوډنټ یې چې دی فرضاً 14 years. تاسو کله اپډیټ سټوډنټ باندې کلیک واخلئ دا به تاسو سره اټومیټیکلی اپډیټ شي. ګورئ اکرم بلال